برعکس صاحب، بهرنیان خصوصا په انتخاباتو کې چې مداخله کوي، او لکه مخکې تاسو ویلي چې هر څه د دوی په خوښه دي، افغانستان به کوي، یو وسله دا ده چې انتخابات دوی تمویلوي، د انتخاباتو مصارف دوی ورکوي. نو بیا وایي چې دغه طرحه ومنه، که دا نه مني مې منه مصارف نه درکوم، بیا به انتخابات نه کیږي. نو موږ به همدغسې ګروي د بهرنیو په لاس د انتخاباتو مصارف په کار نه ده چې حکومت د دغې غم وخوري، دغه د انتخاباتو مصارف په خپله پیدا کړي. د شکایتونو کمیسیون یو طرحه وړاندې کړې وه، د هغې په اساس باندې دا مصارف د نیمایي نه هم کمېدای شي او حکومت کولی شي چې ورته دغه پیدا کړي. نو پارلمان وظیفه په دغسې وخت کې هم دغه غږ حکومت نه پورته کوي، هم د دغې طرحې خلاف غږ پورته کولو کې، او هم حکومت دې ته مجبورول چې د دې بودیجه ته پیدا کړه، بهرنیانو ته نور بهرنیانو د لاسه انتخابات باید واخیستل شي. ګوره زه به لږ مخته ولاړ شم، د دې د دغه طرحې مثال به درته وایم. افغانانو نور هر څه که بایللي دي، الحمدلله دغه یو ډېر ښه قوي مدیریت دا څوارلس کلن حکومت وکړي چې ملي وحدت یې وساتي. ډېر ډېر کوشش وکړي چې د سنیو د شیا په نامه، د تاجکو د پښتانه په نامه، د ازبکو د ایماکو د بل په نامه تفرقه واچي. په دې ونه د دوی دا طرحه به زه به نتیجه درته وایم. مثال یې په عراق کې، د عراق کې خودمختاري کردانو ته ورکړه، د صدام حسین طرفداران سنیانو ته یې ورکړه، شیعګانو ته یې حکومت په لاس ورکړي، په څنګه عذاب یې دروسه سخته کړي دي. په سوریه کې د سنی او د شیا په مابین کې، د مسلمانو وروڼو په مابین کې اور، بلکې په څه حال یې اخته کړي دي. په یمن کې دغه پروسه عین دغه پروسه تطبیق کړه، دوی اوس نور خو ونه توانېدل. دوی اوس د دغې لارې چې پر څلورو زونو یې تقسیم کړي، دغه زونونه په یو قسم دوی سره جلا کوي، خود مختارقي ده، خود مختاري اسلام آباد بیا څه کېږي، باره به د پښتنو په منطقه کې ازارګان راکښته کېږي، د دوی نه پر به دوی به دوی ګروپان وروزي، د دوی نه پر به ازارګان وروڼه راکښته کوي وژني، بیا د ازاره وروڼو په منطقه کې به سنیان راشوه کوي وژني، بیا د تاجک په منطقه کې به ازبک راشوه کوي وژني، بیا یو قسم دښمني به د دې قومو په مابین کې واچي. دښمنۍ چې واچول یو د بل په مخالفت به وروزي، نو بیا په دوی د افغانستان کې دوی خپل دغه ارمان ته رسېدای شي. که اوس افغانان هوښیار ونه اوسېږي چې دغه ستا دغه په زهرو لړلې طرحه قطع نه منو. دومه خبره لکه د دوی دغه اوس پروسه، دا د سی بي آر پروسه، دا د افغانستان د ټوله نظام په ګیروګان اخیستلو نه ده. ولې خارجان زموږ د هر مامور معاش ورکوي په خپل لاس؟ ولې خارجان دا پیسې زموږ د دولت ته لارې نه ورکوي؟ ولې دغه پروسه د رقابتو د سیالۍ او د امتحانو زموږ د دولت ته لارې نه کیږي؟ دا زموږ ټول مامورین دوی په خپله بردګي کې اخلي. لکه د مجاهدینو په وخت کې چې قوي قوي قومندانان د مقاماتو د ایسای په ذریعه امریکایانو انګلیسانو واخیستل، هغه یې په خپل سر وروزل، د تنظیمونو سره سرکښه کړل، یا خو تنظیمونه پنځلس جوړ کړه، بیا قوي قومندانان د هغوی څه واخیستل، هغه یې تضعیب کړل، اخر یې سولې ته پرې نه شول. افغانستان تر اوسه د اور په لمبو کې سوځي، هغه د دوی کرغیړنې طرحې وې چې اوس مجاهدین ټوله په دې اعتراف کوي. لکه تا اوس ولیدل د روسانو په وخت کې، تاوان یې تر اوسه د روسانو هم داسې خپل سرې ملیشیې وروزلې چې دا نظامونه یو په بل سره سقوط کړل. ستا په یاد دي د استعمار در سره دغه شکل دی، دغه ارمان دی. اوس به راخو اصلي خبرې ته. تا زما څه پوښتنه وکړل، ستار سعادت واقعا یو قوي مدیر دی، ډېر تکړه ځوان دی، بااستعداده ځوان دی. د هغو طرحه اگر چې ما دی لیدلې نه دی، طرحه مې دی لږ د مطبوعات له لارې واورېدل، که دغه طرحه هم نه شي عملي، دغه دولت خو د خپلو شته امکاناتو دا پیسې پیدا کولی شي. دا ډېر لږ پیسې دي. یو د هرات ګمرک دی، یو د جلال آباد ګمرک دی، یوه میاشت مدیریت کې سم د انتخاباتو د دوه چنده پیسې پیدا کوي. زه خو تللی یم، ګرځېدلی یم. دولت هم دې ته ژمن نه دی اصلا چې دا کار وکړي. موږ ډېر ښه قوي مدیران په دا دواړو کمیسیونو کې لرو، مشکلاتونه به وي، اما قوي خلک لرو. ولې دوی اوس په هغو پسره اخیستې ده، هغه نه پرېږدي، هغه ایسته کوي. څه ګناه کړې ده؟ که ګناه کړې ده، خو دغه دواړو ډاکترانو کړې، که په تقلب راغلي دي، خو دغه دواړه ډاکتران راغلي، که په د پردو په برنامه او په دستار بندي راغلي دي، خو دغه دواړه ډاکتر صاحبان راغلي دي. د انتخابات کمیسیونو څه ګناه کړې ده چې د دوی د شومو اهدافو قرباني کېږي؟ او د بلې پلا دپاره به دوی هر څه داسې تقسیموي. وګوره، دوی قانون تباه کړي دا خلکو ته، که دغه حکومت ته نور دا ملت وخت ورکړي، یا خو غیر قانوني رالو چوکۍ یې واخیستلې،
ټول وادي چې هغه په وبو تاسو مخکې دا خبره بل فقټ تاکني چې وسه کوي اصلاحات د یو ورته اصلاحات وي دا کومه شروع کړې ده چې څه اصلاحات کې زه اوس دمنه درته وایم چې چا ته یو څو کمشنران ته یو څو پوسټونه ورکي او هغه به استفاده مجبور کی دا به د کمیسیون اصلاح کی که خراب به کی څنګه خراب کی څنګه خو هغه خلک براول چې هغه د دې بار حلقه به ګوشي اغه خلک بنی چې د ملت د قانون د لای راغلی ګوره د دې ته د نور حکومت وګړه د ټول حکومت پر دې دوه سم ته زینوم نه خم افغانستان ټول زما کور دی ونه ویشي بس تا پستا زونونه محروم نه دي پاته پدا کابینه پدا تاکونه یاندې د اولس دونی به عقل دی نه پویږي وزه د تو مثال درته د ټول کني افغانستان ټول زما کور دی د ټول لوی قندهار چې فراده نیمروز دی هلمند دی زابل دی کندهار دی روزګان دی په کابینه کې شلري یو ولایت څو کسان لري بل ولایت څو کسان لري موږ دې ته نه مجبور کې چې خوله وازه کو او د ولس ودی ته فکر کو نو خدای کمی سنونم دی دغه سکي دا کمی سنونم په دوا ډاکټر صاحب الله کسان سره کدی ګوره کدی د دې نظام دشمنان نسی کدی د اساسي قانون دشمنان نسی ولې دروسه پوری قانون دي تر فلانه کې دي تا په دغه سی یو بد حالت کې وزیر دفاع اته نه مش سرپرست دلې دي ریاست د امنیت ملي دیم سرپرست کی وزارت داخله دیم په دې بلاول او لړی او د دې سره په څنګ کې دي د سره مش ریاست هم سرپرست ده د موئتیزي ستام سرپرست دي ورګانای محل د دیم سرپرست کی د نظام په ټوله سرپرست کی اصلا د ګردورو د دنن پارک اخته دي 15 ساعته وای ته داروکات کی مدونې سپماوکه هغه سپمانه د اغال ته په دوبۍ کې روپی تاویلیږي بیا هغه کو دي تور کول کی هغه شرکت برنده د نظارت اوس موږ نس کولای مخکوم په وزارت کې کوي اوس اخته خلته موږ نس ولای نظارت یو کې پسات دلته څومره مختت لري دا اوس د شارکی هوشمن موضوع یعنی په دې کې واځي محمدي مقصرو هغه یو مظلوم سړی و هغه ایستاسو خو هغه هم که خاين دي سره والی ته معرفي کړه کنه دې په دې کې نور خیانتونه مسوي دي نور کسان هم شامل دي ولینا څلور کسان ما ته معلوم دي او په دې کې په ملیونو ډالر خول سوي دي څلور کسان خوړل دي زه اسناد لرم یو وخت پر دې میز به په نامه وخم چې پلانې علي جناب درست بوج وای چې نور زم انتخابات ده فساد سره مبارزه خاطر لرلو شو خو ما دته نو دغه طرح چې دا د کمیسیون د خرابولو او د دوه د ډاکټر صاحب اشرف غنی او د ډاکټر صاحب عبد الله د ټیمونو باندې تقسیمولو د پاره نور زور خو ونه رسیدي پارلمان خدای و مردانګي وکه یو څه وچ پارلمان وکه چې امنیتي تړون یې پاس کړي پارلمان او شارسو دا چې ونه منل پارلمان د کمیسونو په څنګه ودرې دي اوس موږ د کمیسونو مدیرات او د دې افغاني غرور او غیرت ته په انتظار چې آیا دې خرڅوي دي کوا که مستقل افغانان دي څه کوي بل خبر درته کوم ما در ټول دي ابدا دي دي پروان چې د انتخاباتو اصلاحات راولي کدا اشخاص په تبدیلی کې دای ولی برته د کرزی صاحب د ټیم خلک برته راغلي ان د کرزی صاحب پاک سره په ټول افغانستان کې ولا کاست دای پخپل ته فکر وکي وزنې رئیس جمهور دی کور نه لري په بانک خارج داخل کې پیسې نه لري د افغانستان څنګه ونه تشته دي زکه خپل عمل له دنیا ورته خراب نه دی نو یوازې د کرزی صاحب پیسې ته دوه اصلاحات راتله یا ولی برته هغه خلک راوستل په اشخاص اصلاحات نه راځي پر روان اصلاحات دی دا د وزینش پر کمیټه د اصلاحاتو د انتخابات په دوه کاله دی ونه توانیدل صحیح مننه مزما صاحب په کار نه ده لکه څنګه چې برګز صاحب ویلي دغه کمیسیون هم باید هغه رسالت شې او کم واک او صلاحیت شې هغه نه کار واخلي او ودرېږي د یو مستقل کمیسیون په توګه کار وکړي دغه انتخاباتو کې که د امریکا د سوا که د ډاکټر صاحب عبدالله او ډاکټر صاحب اشرف غنی توافق وکړي د هر څه خو یو کمزورتیا خو کمیسیون وکړله هغه کمزورتیا دا و چې فیصله ورته بل چا ولیکله د انتخاباتو نتایج اعلان نه کړل لکه څنګه چې باید اعلان کړی وای چې دا ګټون کې دی او دا بایلون کې دی بل چا ورته فیصله ولیکله او د کمیسیون مشر هغه فیصله ولستله او دا غي په نتیجه کې اوس موږ دغه سیشن چل کې اخته نو اوس په کار نه ده چې دغه کمیسیون هم
کم صلاحیتونه چې لري هغه نه په استفادې سره د دغه رقم طرحو مخالفتو کې او د دغه رقم د سو مخالفتو کې چې کمشنران اخیستل کېږي او یا یو سلوب ورسره کېږي. ډېره مننه. ګورئ دلته دوه بحث دي. یو بحث دا ده چې آیا د دې قانون په نه تطبیقېدو کې د موږ خیر شته کنه؟ دا موضوع په دغه تیر کال کې موږ ته معلومه شوه چې کله حکومت رامنځته شو چې کله دا وضعیت شو، یعنی موږ ته په عملي لحاظ باندې ثابته شوه چې نه کوم څه چې دوی ورته سیاسي توافقات وایي یا له قانون نه حق وا پریکړه وایي هغه د ولس په ګټه د ټولو په ګټه نه ده. لبل خوانه خا په دغه سیاسي مورد کې هم دوی هغه اراده چې د ولس په ګټه باندې وسی دا اراده نه لري. کمیسونونه یوی زوف ده یوی مشروعیت او نه مشروعیت ده. کمیسونونو په زوف کې په دې کې هیڅ شک نشته ده چې د مدیریتي له لحاظ سخت ضعیفه برخورد وکړه. په دې معنا اساسي قانون یو سل شپږ پنځوس ماده دې ته یو مستقل نهاد نوم ورکړه. مستقل نهاد ده؟ مستقل نهاد نوم ورکړه. قانون د انتخابات ورته پاس شو. په دې دا قانون د انتخاباتو د دوی لپاره قوي وسیله هم دغه ده. یعنی دوی ته لازمه ولا چې په هر حالت کې باید قانون پلی کړی. باید رئیس جمهور یا د کاندیدانو او چول تریواله ته ونګوري. چا تاثیر لاندې باید نه راغلي. په تاسف سره چې دوی تاثیر لاندې راغله کله چې د انتخاباتو پایلې اعلان کړې دوی د خپل استقلالیت تر سوال لاندې کړ. ولې یو بحث دا ده چې آیا دوی د اوس په مشروع توګه شته دي که نشته دي. دا یو بحث ده چې ګرچند په قانون کې یو څه خلا شته په دې حقله. قانون کې داسې راغلي دي چې په هغه ترڅ کې چې د کمیسونونو کمشنران یعنی هغه موارد چې د خپل غړیتوب له لاسه ورکړي چې اساسي قانون نقض کړي نو امکان لري چې د خپل غړیتوب له لاسه ورکړي. ولې دا پروسیجر په نظر کې نه دی نیول شوی چې دا په کم اساس باندې باید لدې دندې نه ګوښه کړي؟ اول ثابت شي چې اساسي قانون نه اول باید ثابت شي کم تور په لګول کیږي بیا غن اورسته باید هغه شي د لری شي صحنې نه. اما دا چې حقوقي له لحاظ نه هغه کوم شپږو کلو لپاره چې دوی ول وسم شته دي زما سوال مون دا چې وسم شته وسم صلاحیتونه لري یعنی او یو وسم مستقل نه هدا نو په کار خدا دا هغه اشتباه چې یو ځل وشله نه هغه بیا تکراری وس د دوی لپاره دا هم یو بیا هم یو څه فرصت شته دا یو څه زمینی فرصت ورته شته دا چې بیا د ولس په خیر باندې یو کار وکړي هغه فقط قانون دې تطبیق کړی. سیده په قوانینو کې ستونزه شته قانون نیمګړی دی ولې له دغه سیاسي توافقاتونه له دغه ټیمی توافقاتونه چې د دوه ټیمونو په نفع باندې دي او دا ثابت شول موږ ته په د تیر وختو کې لدینه ډډه وکړي. یعنی کېدای شي چې خدا نه خواسته د انتخاباتو کې وسون بیا زوف خي او د قانون اخواته کوم تصمیم ونیسي یا طرح قبول کړي نو کېدای شي چې افغانستان د بربادې خواته ویسي او په قانون باندې ودرېږي نو یو میچته ده چې یو څه برازيات ځکه برباد کړي هندغه یو د کې هیڅ شک نشته چې بربادې دا وس عملاً په ډیرو بد حالاتو کې قرار لرو او زه فکر نه کوم چې ذاتی به دا په هغه وجدانی لحاظ هم باید څه دوی هم د څه رحم وکړي په دې ولس باندې ځکه په هر لحاظ ذاتی دا ولس خراب ده او دوی فقط یعنی دمو خیر فقط د قانون په تطبیق کې د شي قانون باید تطبیق شي بل هر لاره چې داغه د خرابې هیڅ اعتبار نشته. هغه څه چې دوی سیاسي توافقات وایي هغه موږ سیاسي توافقات نه بلکې د دوه ټیمونو توافق وایو چې موږ ته په عمل کې ثابته کړی ده او موږ له هغه لحاظ نه ضعیفه کړیو دغه نتایج ګورو چې هغه نتایج چې اوس موږ ګورو اوس ګورو سره کوم معلومات کړی جناب نظر صاحب چند قبل رئیس اداری مرکزی استخبارات امریکا از سقوط سیاسی حرف زد که امکان داره در 2016 طرح برگزاری همزمان انتخابات ریاست جمهوری و پارلمانی و این تصوری که در این سال حکومت به یک ناکامی سیاسی یا سقوط سیاسی مواجه میشه دلیلش هم ایست که ای توافق عملی نمیشه چون لوی جرگه و غیره دایر نمیشه توافق از بین میره. آیا این خوب بهانه نخواد شد برای از این که ای طرح ناکام اعلان شود و در این سال 2016 یا کمی بیشتر میتونه وقت تغییر بیافه به نام انتخابات بازی دیگری برای افته که نتایجش قبلا حرف زدیم؟
یعنی زمینه تطبیق سکوت سیاسی فراهم شد. خب من فکر میکنم که از نظر امریکایی ها مهره هایی را که امریکایی ها چیده بودن به نظر ما نتانستن و درستی مطابق میل امریکایی ها بازی بکنه، هرچند علاقمندی وجود داشت ولی به خاطر ناکارآمدی و ضعفی که وجود داشت، در حال حاضر امریکایی ها میدانند که افکار عمومی کاملا به ضرر در واقع پروژه ای است که امریکایی ها او را طراحی کردن. با توجه به ناکارآمدی که حکومت وحدت ملی از خود نشان داده، حتی اخیرا من یک گزارش خواندم در نیویورک تایمز که در اونجا یک گزارش اونا داده بودن از صف پاسپورتی که هر روز هست در افغانستان. گزارشگر نیویورک تایمز اشاره کرده بود که در بین کسایی که پاسپورت هر روز میگیره و قصد فرار از افغانستان داره، شمار زیادی از نخبه های افغانستان دیده میشن و شمار زیادی از نخبه های افغانستان هم در حال فرار هستن. بنابراین برای یک دولت من فکر میکنم یک مصیبت هست که نخبه هایش کشور را ترک بگویم. دومی که اونا در اون گزارش خود اشاره کرده بودن که هر روز رهبران حکومت وحدت ملی افغانستان هزاران دشنام و لعن و نفرین را از این کسایی که در صف پاسپورت هسته در واقع دریافت میکنه، هم به دلیلی که در واقع حکومت نتانسته زمینه اشتغال بر از اینا فراهم کنه و هم به دلیل چالش هایی که فرارای از اینا تا رسیدن به مقصد وجود داره. بنابراین این نشان میده که آمریکایی ها هم حوصله‌اش از این حکومت به سر آمده و اونا درک میکنه که هرچند البته آمریکایی خوب به افکار عمومی زیاد در هیچ جای دنیا در واقع احترام نگذاشته، اما من فکر میکنم کسی باید باشه که پروژهشان را تطبیق کرده بتوانم، یعنی اونا باورش است که این حکومت در واقع پروژه آمریکایی ها را هم حتی با حمایت آمریکا تطبیق کردن میتونه و نتونسته. بنابراین در صدد هست که من فکر میکنم که در واقع مهره های جایگزین را کم کم مورد توجه قرار بده. به همین جهت من فکر میکنم که در حال حاضر اگر در واقع طرح آمریکایی ها منجر به این شود که مثلا سال آینده انتخابات زود هنگام برگزار شود که در او انتخابات ریاست جمهوری و پارلمانی، من به فال نیک میگیرم که اگر چنین اتفاق بیفته، ولی من فکر نمی‌کنم اگر ممکن و عملی باشه. دقیقاً، ولی من فکر نمی‌کنم که چنین طرح عملی باشه یا آمریکایی‌ها بخواهند او را دنبال کنند. اما به هر حال در واقع آنچه که آمریکایی‌ها دنبال میکنه یک ناامیدی و یک یأس سراسری از آینده از این حکومت می باشه، چون آمریکایی ها هم باید برای مردم خود در واقع پاسخ ارائه کنه، برای افکار عمومی و برای همکارانی خود در کشورهای اروپایی. به جهت من فکر میکنم که آمریکایی ها قطعا بحث سقوط یا فروپاشی سیاسی که مطرح کرده به دنبال تطبیق یک آجندای دیگه می باشه که او آجندایش به نظر من در واقع شاید مصیبت بیشتر را بتونه برای افغانستان برمغان بیاره اگر مردم افغانستان و نمایندگان مردم در واقع در ارتباط یک مقدار هوشمندانه تدابیر اتخاذ نکنه. یکی از اون مسائل به باور من می بحث زونها رو وقتی که مطرح میکنه است که به تدریج در واقع خلای امنیتی رو گروه های تروریستی پر کنه و دوم زمینه مداخله آمریکا بیشتر شوه، آمریکایی ها بتونه مهره های دلخواه خود در مجلس هم در واقع مورد توجه قرار بده. اینا نگرانی هایی هست که من فکر میکنم غیر از اینکه در میان مدت و بلند مدت میتونه افغانستان را به یک حالتی در بیاره که بحثی تجنیه و چیز اگر حکومت هم چنین است، نیت و اهداف امریکا هم چنین است که شما تشریح کردین، مردم بیچاره مردم افغانستان چی کده میتونن؟ رای بیرون رفت وجود داره یا نه؟ توقع وجود داره که بله، من فکر میکنم که رای حل اساسی است که مردم افغانستان بیش از این سکوت نکنه و صرفا نظارگر و تماشاچی نباشه، هم نسبت به عمل کرده رهبران حکومت وحدت ملی و هم نسبت به آجندای ایالات متحده امریکا و شماری از کشورهای دیگه. هم فراموش نکنیم که شماری از همسایه های ما همواره طرح تجزیه افغانستان، نفاق قومی را افغانستان دنبال کرده. بنابراین این مردم افغانستان است که آیا سرنوشت خود را به دست بیگانه ها
و در واقع مزدوران بیگانه ها مسیپاره هایی که تصمیم میگیره که یک تغییر اساسی را به وجود بیاره. پیشتر اشاره کردم دوستان در ارتباط با کمیسیون انتخابات گزارش های بسیار دقیقی را ما در اختیار داریم که فعلا یعنی در واقع حتی در مو اوایل کار کمیته گزینش در واقع کمیشنرها کاملا تقسیم شده بود بین دو تا تیم، حتی بین معاونای دو تا تیم. و جالب اینجا بود که در واقع اینا برای آوردن اصلاحات کار کرده بودند در حالی که افراد بسیار ضعیف و حتی مفسد در واقع به عنوان کمیشنر از سوی از دو تا تیم معرفی شده بود. بنابراین من فکر میکنم که در چنین فرآیند مگر مردم افغانستان اگر این کمیسیون هم تقسیم شود بالاخره خدا نخواسته به طرفدارای این هر دو تیم، اختلافاتی که بین دو تیم وجود داره و سابقه کاریشان که سر هیچ موضوعی نتانستن بر وقت تصمیم بگیرن و بر وقت به یک نتیجه برسن، بازو کمیسیون خود تانست که انتخابات و پروسه بزرگ ملی را برا پردن؟ ما برداشتیم است که اگر افراد مستقل که وابستگی به هیچ جناح نداشته باشه، متعهد با سابقه نیک سر کار نیاید و در واقع این تقسیم شود، برداشت ما است که انتخابات آینده افغانستان هم سرشار از تقلب خواهد بود و هم بنیانگذار یک فاجعه ملی در حوزه سیاسی و امنیتی بر افغانستان خواهد بود. دیر دیتا من تشکر از شما. سلام از شما. سمویلی برنگ دستم بیربانی فقط یه خبرم دادر تکواله چی هرگز دا امریکا او دا امریکا دا گماشتگانو دا کرغړین ترهیش دا افغانستان دا بدن دا ټوټه کېدو د پاره دی لري دا بنلو وړ نه دي. اگر چې په پارلمان کې به هم شاید ایجنټان ولري د دې سبا دفاع وکړي خو هغه به ډېر لږ وي. انشاءالله د افغانستان پر ملت او د افغانستان پر خلکو د افغانستان پر ټولو مشرانو په هر ګروپ کې چې دې زه غږ کوم چې هوښیار واوسېږي توتیه مخه ونیسئ توتیه خو نسا کوي او د کمیسیونو پر دواړو کمیسیونو پر کمیشنرانو غږ کوم چې افغانان واوسېږي، توکل پر خدای ولري، قانون او ملت ستاسې ملګری دي. خدای نخواسته چې اوس ډېرې یو غټه جپه د ځان او د ملت سره ونه کوي. درېیم خبره مې درته وکړه، ځکه دا نن چې د صلح یو دغه اعلان سو یو ترکیب د شورا دپاره فکر وکړه. اگر چې زه پیر صاحب ته زیات احترام لرم، د ده خاندان ته احترام لرم، صلح خو د هغه چا د طرفه کېږي چې دوه جانبین سره په جنګ وي. صلح د دې طرفه نه کېږي چې اوس یو څوک هلته ورغلی د قطر په غونډه کې طالبان ته وویل دا استاد صاحب زموږ ستې د دواړو دپاره خطر دی، یو ګروپ راولېږي دا د مابین یوسي امبته استاد صاحب موږ ګوره ولی داس خلګو څه پراکټیکات سترګې پټو ولی کار نه اخته چې موږ ډېر د طالبانو په لیکه کې ملي شخصیتونه لرو. معتصم غاجان د ترکیه سره وغواړي که واقعا امریکا صلح وغواړي درواغ وایي، ملا رزاق ته وغواړي، ملا برادر دې راولي، ملا رباني دغه ملا چشي نوم یې دی ملا نورالدین ترابي دې راولي، ملا عباس راولي، متوکل صاحب تیار دلیته دی. ما د ټول ګوره دا د طالبانو د طرفه راولي، د طالبانو سره مقابل طرف چې جنګېدلي دي دغه طرفه سدیم دغسې ملي شخصیتونه سره یوځای کړي چې هغه کښېني. صلح دوه بعده لري، که د افغانانو وي موږ طالبان دې سره پرېږدي، که د جهاد د دنیا د خرسانو وي نو د روسو هم دغه روسو هند هم راګاټي. یوه خبره درته کوم، نو نه شي کېدای چې یوازې امریکا او چین کوي، روسو هند او ایران هم راګاټي کړي، هغه د دنیا خبره ده. بیا د دې ډېره مننه. سلامت ګران لیدونکو، تاسو نه هم مننه تر اوسه پورې موږ سره وئ. راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو. الله مو ملشه.